علی ورته جواب کې وای قسم دې د الله نوم دې اغست دې لیکن دا بچی یوازې زما بچی نه دې دا د فاطمه تو زهرا بچی دې دا بچی زما بچی نه دې دا د محمد رسول الله د لوی بچی دې دا اغه نه به تاسو کوم کې اجازه درکړه ته حسن یادې زویم حسین مو سره بو د ټول څوک سره سبحان الله نو دا ربیع الاول دا سه بختوره میاشت دا چې په دې میاشت کې زما استا محبوب نہ بلکہ دا اللہ محبوب دنیا تراغلے ہو و ما تاسو تا دا نبی علیہ السلام مبارک دنیا تا تشریف اورم ویلے ہو چی نبی علیہ السلام مبارک دنیا تا پیدا شو ما دا پیدا کے دو پوری خبر کرے ہو چی نبی علیہ السلام دنیا تا تشریف اوری اکڑا دا آغی برکات سم رو زما محترم ہو لیکن دا فقر دا یتیمے والا حالاتو ما دا تستاسو مخ کے دا قرآن یو آیت اولوستا قرآن کی اللہ فرمائی علم یجدکا یتیما فآوا محبوبا ما ارادہ برادا سکڑے دا و اللہ و تا قرآن کی فرمائی علم یجدکا یتیما فآوا محبوبا ما تا یتیم پیدا کرے و غریب میں پیدا کرے فاغنا قرآن کی تذکرہ کرے دا یو فقیر میں پیدا کرے فاغنا و پمال دا خدیجت الکبرہ میں مالدار رکھ زما محترم دیکھ خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا نبی علیہ السلام اول بیوی دا چ نبی علیہ السلام مبارک کو سر وعدہ او کہ تول مال نبی علیہ الصلوۃ والسلام جوڑے کے خو اخو صحابہ کنا چ مال نبی علیہ السلام پر ذات پانے قربان کہ نبی علیہ السلام ذات خپل چو اگر سخا ول ذاتو نبی علیہ السلام چ بس بو سرال نبی علیہ السلام سرا اٹول بے یک دم ورکڑ دا اللہ پا دا غبانے ویزم محمد پا دے سکم چے سمرا مال با بیق وقت پیو ٹیم رال آغا ٹول مال بے ورکو دا سکے نوسی دا حسن و حسین دا حسن رضی اللہ تعالی عنہ فبارک راضی وی ہر کال بے خپل کور صدق کو کم کور چی بے جوڑ کو کال بے پا کی تیر کو وابستگی بے وسر رالا پا آغا کور کی بے زمانت تیر رکڑا چے کال بے تیر شو پا زکاة کی بے آغا کور غالی کو پا زکاة کی بے ورکے دماغ دا نبی علیہ السلام نوسی ہو کنا یا دا یو کس راغی علی رضی اللہ تعالی عنہ ہوتا ہوئی وی یرا منگ دا اہل بیتو دا سخا آوازون اوری دلی دی جی منگ لے صدقہ پا کار دا او صدقی تا توجہ شید ما محترم منگ ہم صدقی ورکو جی قسم دے منگ لے پا کے شرم پا کار دے دیر زیاد شرم پا کار دے صدقہ ورکو لس روپے او کہ دیر زیاد ورکو بیا جی شرمول کو با بیا شرمول کم تاسو دا پتا دا اللہ دے معافیو کی وی علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کس راغی حضرت ما ستاسو دا اہل بیتو ما دا محمد الرسول اللہ دا خاندان آواز اور دلے دے چی دی پا صدقہ کے دا اللہ پا نام باندے مال قربانے جان قربانے اولاد قربانے وین ورکولو تا تیار دی مال جی صدقہ پکار دا علی ور تا جواب کی وی ہا س صدقہ پکار دا حضرت ما صدقہ وی رابکے وی وائی دا اللہ نم دے اغستے دے ولی با ندر کم وی حضرت ما تا پا صدقہ کے ستا اولاد پکار دے توجہ کوئی خبر دا عام صدقہ نہ گواڑی جی بچے پکار دے اجی سے بچے پکار دے مال زوی راکہ صدقہ کے دماغ محترم دا دیر گران کار دے در شی میرے جی دا بچے مال صدقہ کے خیرات کے نا اگر بھئی سا مازغ خراب دے لیوانے شو بھی کرو گے علی ورطا جواب کے سوئی علی ورطا جواب کے وئی قسم دے دا اللہ نم دے اغست دے لیکن دا بچے یواز زما بچے لے دے دا دا فاطمہ تو زہرا بچے لے دا بچے زما بچے لے دے دا دا محمد الرسول اللہ دا لوی بچے لے دے دا اغینہ با تا پوس کم کے اجازے در کرا تا حسن یا دے زویم حسین موسر بودا ٹول چوک سر سبحان اللہ جذبے تا گورا راغے وی فاطمہ تو زہرا تا کے ناستا علی ورطا جواب کے سوئی وی قسم دی یو کس راغلے دے او مونگ نا پا صدقہ کے عجیبہ غن دی خیرمار راغلے دے عجیبہ غن دی خیرمار راغلے دے پا صدقہ و خیرات کے وی مانا بچے گواری فاطمہ تو زہرا وی سو گواری وی دا اللہ نام اغسط دے و دا حسن نا پا مقابلے کے گواری فاطمہ تو زہرا ورطا جواب کے وی علی تا تے دا اللہ نم اغسط دے و تا بیا انتظار کرنے دے علی بار کا بچے حسن دمٹ نا ولے دے را بارک اس ترگو نہ اوخ کے بھئی گے را سے دا بچے میں دا اللہ پناہ قربان کا بچے ناز نہ نہیں ولے دے آگے کس پر تا جواب کی ہوئی قسم دے ماستاسو دا ایمان ما واقعی اورے دلے وے ماستاسو دا جذبے دا ولولے آواز اورے دلے وے لیکن ما پک پلا بانے ستاسو ایمان اولی دا زا اللہ را لے گلے ما سرب کہتے ہی ما تا پتا اولے گے دا اللہ پا امتحان کے پاس کے ٹوچو سر سبحان اللہ غدا سے ایمان والا خما اوی دا محمد الرسول اللہ اولادن
د نبی علیہ السلام مبارک اهل او داسې صدقې وي زموږ هم صدقې دي. ما وی نبی علیہ السلام مبارک داسې ذاتو چې چا به ته څه اوښته او کې بناسو. صحابي راغی بانډ چې صحابي وو نبی علیہ السلام صادر دغه ته اچولو هغه صادر یې اونیو د نبی علیہ السلام صادر یې تیزې سره راغله. حتی تر دې پورې روایاتو کې را دي چې هغه صادر دومره تیز وو چې هغه داغې په نبی علیہ السلام په د نبوت والا دغه باندې مرۍ باندې راغله. او نبی علیہ السلام ته څه وي وایي ته مونږ له مال ولې نه راکې. صحابو ته ټول غوسه دي چې تا د پیغمبر نه صادر راخ او دومره تیز دی راخ چې د نبی اسلام مبارک په مرید ظالم خواب جوړ کو. د نبی اسلام مبارک ته جواب کې سوې وي دل د دورو نه زیات مال ورکې ټول شوک سره سبحان الله سبحان الله غدا سر ذاتو قسم دی. ما د نبی اسلام د آمد خبره کوله او زه اکثر زما واقعات دا صرف اور صرف دا د نبی اسلام مبارک په عشق باندې بنا دي. تاسو به زما واقعات په میډیا باندې کتري او تاسو ټولو ته پته را زه چې هر جمعه بیان کوم یو نه یو واقع په کې د نبی اسلام په ذات ځکه چې ستا په ذهن کې ستا په زړه کې د نبی اسلام عشق